never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up. Assalamualaikum Khan. Waalaikumsalam. Senge ne kahi khair hai dikhta barabar hai khair hai shukr hai. Atal sta da atlu ya. Khan bas sama sala wa gayi ke gisa shu. Poche. Kha. Khan se gat ma go hai ale soch ke na se wali. Yara bas karu va don de yaar. Kha de nishta. Kha. Da yo rezan uma. Sama ke smart da de jak sar ma se go gat ma gradi poish. Ne gat de gat ma sunta wa ke na sta wa ke ma. Da me porun na boz wa gash to. Kha. بس هي بدا له يقول لي بوشي قال فراشي كان اه ايه بدا له سيدا السلام عليكم استاذ وعليكم السلام ده حاجه ده كان يوم استاذ ده كان ده ده ماده اللي كان هو ده ما كان يقول شيء مزدا او شكر كيو وكان يقول شيء ده درس ده ما انا خدت يا ده كان ده يا ماده ده كان مني نيجا بس يا نيجا يا ميجي خبر خپکے خبر خو جوړه ها او ته پاکستان ها و خو دې چې کوم دې اتل نه سيادي ها او ته دوی سيادي ها ها دا خبره جوړي او جوړه کا بختیا ها را به سي شل درو ګره کړی دا وای زالمان زو ته جيب کې مال به سي شمار کړلي پورا شل زره روپې دي خش مارې نو نو سي برابر نه کا ګاډې پوزا نا سمون کور کې ټیکټ نہ
ಎಲ್ಲ ಕೇ ಸಬ ರೊಕ್ಕದ ಅಲ್ಲ ಬಂದ ಚಾಬಿ ಬಗ್ಗೆ ಸಖಿಕ್ತಿವಲ್ಲ ಮಾತ್ಕೋ.
سمارو کا سکھ ماوا سمارو کا سکھ کوام نہ دے سٹارٹ ہوم کا کوئی پلان کا ٹھیک دیکھو چتا خرے چلو دے کنا فاصلہ سٹارٹ ہوم ما فاصلہ ٹھیک دیکھو کدے ہوئی ہاں فاصلہ دا دا کینا دا دا Pasa, pasa, pasa. Venga, dale, juega, pasa la vasco. Zamache, son ajale, pese a gule role. O cagas, pase la de torcha. Magmar toca. السلام علیکم ولې لگا وعلیکم السلام مړه سړی د اصل کمې دغه مړه راکړه درا په مو قسم دې ګره نه سټارټي کې نه زیمه غړم پیړو وای راځه تاسو ول در سټارټ مو دلو سټارټ مو بدر څنګه راړل نو بدر غدا پنځو بده کو دې کو باندې مو نو سره را وسته ټیګه کو دلا مړه واپس کومې دا سړی دا دینه غطا مو کمل دا شي جو کول دې شي دا خو دې ګر دې شان نه دې وسته دا سړی ټیر تا عوام بکی نشتا دینه خو دې را جوړ کړې تر څه دنه خبرو ګرا تا مرسه کې پښتن کرا تا کینا کینا نیگا دا موٹر سائیکل دے راستے دے او دا واپس کئی بس صحیح رہا انو خبر وسرا جوڑا کچ بدا موٹر سائیکل واپس کیا خود دا سائیکل دے چنے گا تبا کلے دے پوچھو انجن اے کار نہ کئی تیرے پنچر دے تاڑو میں مارو نے دگون بار رویس تھی کاغذ دے سکو کاغذ میں راہول دے کرے دے مقدس کرے رفق میں کرے یار بس صحیح دی گاندا کا ما پاڑون دے روز دے گاڑی مانے روپے پوچھے آؤ کا نا تری تری سرو روپے راضی او دغه خدای باکل دي مدا به کیږي کو غنه مو ولا رو غاډه ور غړل او دا بارګند اصول دي چې کم کشور کې هغه غاډه راځه وسوځي راځه کوم درکړی ساته شویره په بازارو راځه پرې ده مدام په ما غړ ځان یې راځه کوم درکړی واخه ساته صحیح ده نه به ټیک ده ځه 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 په مخه دي ځه چه باندې سکري واله کا دا دې ساته کو دا جمع راځي چې تاسو سره وګورم دا له زړونو خپل شما مرته کړم تاسو ته پاتې شو تقریباً دور ہزار روپے ہوش ہوئے دور ہزار ہوگا یار منم نے کہنا السلام علیکم وعلیکم السلام ما تی نشتا لگا چلا کنا خدا ایم زمان نن نسوان نو موٹر سائیکل نن کریا ہلا کا ہلا کا دا سے را دکینا کین را دا دیلا سو دی ہوئی موٹر سائیکل لما را زمانہ را دا دا کون دے ہلا کا خبر تا اچھا ٹائم اثر نشتا تے گاڑی خبر را سر کوا زم ڈیر زیاد ارجنٹ کار نے او گاڑی خبر ا کچھ پیسے دا نو دلتا کو خبر نہیں کی دا کو بالتا کہ نہیں خبر بدرا بس واپس کر سی کا بس قیمت تو اج کر کون ڈیر جاتا جی میرا 100 روپے راکا 100 روپے سے کر 100 روپے راکا بس راکا چ بڑی دے دے موٹر سائیکل کم کے بس جی اللہ بنا تیرا کا قیمت تا دے سر قیمت یا ریٹ رہتا وایا تنے تنے کو سم پشر دے روپے سیرا کے پینڈیش مانے اور کدا پینڈ دے پتہ جیپ کیوں اچے پشرا کا پینڈیش ذرا اور کا پینڈ دی درشا بازار کا وہ بولا لا چلو پکے دا پیٹرول ہم کے بڑا شی دی پوش بھی پیٹرول خدا نہ گراندی ترا دیکھو ترا اس ما دس ودی اس ما اس ما سو ہے پینڈیش تھی پینڈیش تھی ہاں صحیح دا دا گاڑی بولا لا من بختور کی زہ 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 رہا نہ دی من شکر لم پہ تاں مدرسہ کا بار کر لو بار کون درسہ پر بار مارکا مارکا سپا مارکا پیٹرول پکی خدیر دی ہاں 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 آوازا سٹارٹ کا سٹارٹ بار نائے رہمانے بختو بختیار رہا شاکار رسولے ویسا اسینا چی بیدر پسی راولی آو کن آو کن ایسا کاغذ سبر کا کاغذ ہوا لیکن غیر پامنڈے لازم ہاں باور دا دی کاغذ دے ہاں او سجر زبے سی سٹارٹ کم درتا علی کا استاد پرن کے ہو تیرنگ دے ٹینکر نوڑی نا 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 اولی بیٹھے اڑے آزا رازا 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 چلو ادھر دیکھنا چل اجو سدا کوٹے پہ ماں کام راجو میں پین بیا بیرا کے اڑا دے صحیح دے کوٹے دے پڑا سونی سن کوٹے ہوں اللہ خیر دے دا خلق بخیر ان دین ظالم موٹر سائیکل چلی والله سلام استاد دے پما کھا دیکھا
نیک سړی ډېر په منډه و یاره هاو که نه مکمل و با پشل و پټوم نه خو بس دغه دې مړه بس دا پیسې د ګپې ټشمار وبار هم څوک ونه ویني هسې نه چې دغه هم ګپوه شوې بابا رہے تو شبی در روپے ہی ہاں شمار ہے کا خیر دے صحیح دے بزا سامان لو لی دو یار میں یار میں کہ منم نے پوئی ہوئی ماما دے جان دے تے دینا ہوتا پورا 2000 روپے جوڑے کلے تو سر آو کنا تو در روپے نام ہے تو سر